Newton's laws of motion. Newton's حرکت متعلق قوانین. Newton presented three laws of motion. Newton's حرکت متعلق درې قوانین پیش کړي دي. Newton's first law of motion, Newton's second law of motion and Newton's third law of motion. نیوټن اولنی قانون، بیا دویم قانون او بیا دریم قانون. چونکې دا درې واړه قوانین یو بل سره ریلیټډ دي، په دې وجه باندې د تا فرست او سیکنډ تھرډ نومونه ورکړي دي. اوس ون بای ون مونږ درې واړه قوانین سټډي کوو. نمبر ون، نیوټنز فرست لا آف موشن. نیوټنز د حرکت والا پہلا قانون. This law states that in the absence of an external net force, every body maintains its state of rest or state of motion with uniform velocity. په دې قانون کې نیوټنز دا خبره کوي چې کچری په یو باډي باندې بهر نه څه ریزلټنټ فورس نه وي، نو بیا به دا باډي خپل ریسټ حالات یا موشن حالات یونیفارم ویلاسټي سره همیشه دپاره برقرار ساتي. د دې مطلب دا شو it means that if there is no force on the body، کچری په باډي باندې هیڅ قسم فورس نه وي، then there will be no change in the state of the body، نو بیا به د باډي په سټیټ کې هیڅ قسم چینج نه راځي. کچری باډي باندې فورس نه وي، نو بیا به د دې باډي سټیټ هم نه چینج کیږي. For example, a body at rest will remain at rest and a body in motion will remain in motion forever until it is acted upon by external net force. مثلا کچری یو باډي ریسٹ حالات کې وي، نو دا به همیشه دپاره ریسٹ کې وي، او کچری یو باډي په موشن حالات کې وي، نو دا به همیشه دپاره په موشن کې وي، تر څو چې دی باندې بهر سایډ نه څه ریزلټنټ فورس عمل نه وي کړی. So if there is no change in the state of a body، نو کچری د باډي په سټیټ کې څه چینج نه راځي، then the velocity of the body will remain constant، نو بیا به د باډي والا velocity constant وي، نه به چینج کیږي. and there will be no acceleration in the body. د دې مطلب دا دی چې کچری یو باډي سټیټ کې چینج نه راځي، نو په ویلاسټي کې به چینج نه راځي. نو چې کله په ویلاسټي کې چینج نه راځي، نو بیا په باډي کې هیڅ قسم اکسلریشن نه پیدا کیږي. mathematically we can write it. میتس په زبان کې نیوټن فرست لا مو دغه رنګ لیکلی شو. if f is equal to 0 then a is also equal to 0. نو چې کله فورس 0 برابر وي، نو بیا به په دې باډي کې چې کوم باډي باندې دا فورس 0 وي، نو هغه باډي کې به اکسلریشن هم 0 وي. this is the mathematical form of Newton's first law of motion. دا د نیوټن فرست لا اف موشن والا میتھمیټیکل فارم دی. مطلب دا اوس مو نیوټن فرست لا د نیوټن سیکنډ لا په ذریعه سره پروف کوو. پروف اف نیوټنز فرست لا اف موشن. پروف اف نیوټنز فرست لا اف موشن د نیوټن سیکنډ لا په ذریعه سره. According to Newton's second law of motion, we know that Newton's second law مطابق متپتا ده. So force इसे शी बराबर दे force F is equal to ma बराबर दे. F is equal to ma. دې ته موږ نوم ورکړو equation number 1. Here F is force. دلته F څه شی represent کوي؟ force. M is mass. M څه شی represent کوي؟ mass. And A is represented A is acceleration. او A څه شی represent کوي؟ acceleration represent کوي. No, according to the given condition in Newton's first law، اوس نیوټن فرست لا کې څه کوم شرط ورکړی دی، هغه دا خبره کوي چې کچری
فورس 0 وي نو اکسلریشن به 0 وي. نو موږ څه پوټ کوو؟ پوټ اف از ایکوال ټو 0 ان ایکویشن نمبر 1. نو موږ په ایکویشن نمبر 1 کې فورس 0 پوټ کوو. سو ایکویشن 1 بیکمز از، نو ایکویشن 1 به څه شي برابر شي؟ ایکویشن 1 به برابر شي 0 از ایکوال ټو ام ای به شي، ځکه چې فورس په ځای 0 موږ پوټ کړو، نو دې سایډ ته 0 راغلو او 0 از ایکوال ټو ام ای برابر شو. نو دا موږ دغه رنګ هم لیکلی شو چې ام ای از ایکوال ټو 0 او دې ته موږ نوم ورکړو ایکویشن نمبر 2. Now we take different possible cases. اوس مو مختلف possible cases study کوو. ګورو چې کوم کیس صحیح دی. مختلف cases دي. Case number 1. If m is equal to 0 and a is equal to 0. کچری دواړه موږ سره 0 شي، ماس هم 0 شي، هغه possible نه دی، او acceleration هم 0 پوټ کو. Then equation 2 becomes as. نو بیا به موږ سره equation 2 برابر شي. نو equation 2 به موږ سره برابر شي 0 multiplied by 0 is equal to 0. نو کچری 0 0 سره ملټیپلای کی نو ریزلټ به تی 0 راځي. Which is not possible because mass of a body can never be 0. هغه ممکنه نه ده ځکه چې د یو باډي والا ماس هیڅ کله 0 نشي کېدی. نو دا موږ سره wrong possible case دی، چې دا possible نه دی. Case number 2. If m is equal to 0 but a not is equal to 0. دې دوران کې کچری مونږ ماس 0 والو او acceleration 0 نه وي، then equation 2 becomes as. نو بیا به مونږ سره equation 2 برابر شي د څه شي 0 multiplied by acceleration is equal to 0. نو کچری acceleration 0 سره ملټیپلای کی نو بیا هم 0 ریزلټ راتلی شي. Which is also not possible because mass of a body can never be 0. so دا هم ممکنه نه ده ځکه چې د یو باډي والا ماس هیڅ کله 0 نشي کېدی، لکه څنګه دینه مخکې مونږ ذکر وکړو. Next case number 3. If m not is equal to 0 but a is equal to 0. کچری ماس مونږ 0 برابر وانلو او acceleration مونږ 0 والو، دا مونږ سره دریم کیس دی. then equation 2 becomes as. نو بیا به مونږ سره equation 2 برابر شي د څه شي m multiplied by 0. نو بیا به ماس ملټیپلای شي د شي سره 0 سره، نو ریزلټ به بیا هم 0 راځي. دا درې واړه possible cases دي او په دې کې د دوا cases غلط دي او یو چې دی ټیک دی. which is the only possible case in proof of Newton's first law. نو دا مونږ سره واحد صحیح possible case دی چې دې کې مونږ سره acceleration 0 برابر راغله. hence proved پس دینه ثابته شوه چې کچری مونږ فورس 0 والو نو باډي کې بیا acceleration automatically 0 راځي. نو دا نیوټن فرست لا والا پروف دی.